السلام علیکم ملګرو، څنګه خیر دی؟ برابر یې ټیک ټاک څونه ملګری چې ټولو ته اول سلامونه. دویمه خبره داره، یو څو ورځې خو د سکرین نه غیب یم، خو بیمار یم، سینه مې هم خرابه ده او نور هم راته څه مسله شوې ده. نو په هغه مسله کې یم اوس راغلی یم پېښور ته، اوس هم دغه راغلی یم ډاکټر لا، خو ثاقب صاحب لاره چکر شو. نو مې چاله کړه کتابونه متابونه، خو څه پوزیشن څنګه دی، ښه دی که نه دی؟ نو ماشاءالله چې دکان ته راغلل نو ډېر کتابونه هم ولیدله، چې د منیر بنیری صاحب کتاب هم راغلی دی، ډېر ډېر په مینه ډېر پهار پې کوو. د ثاقب بھائی کتابونه خو ماشاءالله ټول د رین کول راغلل. بالکل ټول راغلل. د منیر بنیری صاحب کتاب هم راغلی دی، میډیشن غالباً چاپ شو. او ابراهیم تاج صاحب هم اخ کتاب نا خو بس په مارکیټ کې سوم دی ایډیشن دی. د عادل ارمان هم دی، د کرن خان بھائی، د کرن خان بھائی کتاب لگ دا د ښه هنرمند او ښه شاعر، زه ورته د پښتو ښه شاعر ویم او ښه هنرمند ویم. کرن خان بھائی کتاب هم راغلی دی مارکیٹ ته، دا دې ملګرو ته یاد وي. مینا او مننه ماشاءالله ټولو ملګرو سلامونه چې سونه را لېږلي. وعلیکم السلام، ډېرې ورځې د سکرین نه غیب ما خو درته ووي، بیمار یم، اوس هم ټیک نه یم، راغلی یم ډاکټر له ډبګری ګاډن ته. واپسی وه مونږ راشه چې ثاقب صاحب لور. ثاقب صاحب کتابونه څنګه دي؟ پوزیشن او چې کوم ملګرو ته هم چې دار چا کتاب پکاري، لازمی نه ده چې زما کتاب دی وي، چې د هر چا کتاب په کار وي نو انشاءالله د دوی سره میلاویږي. د منصور صاحب کتاب شو، د هر شهر کتاب دلته میلاویږي، هر ملک ته ردوي دغه لمبر مونږ درکړی دی، که چا په هر ملک کې په کار میلاویږي، هر طرف ته به انشاءالله دغه در رسي او تاسو ته به دا خلک در رسي. نو مهرباني د ټولو ملګرو. ثاقب صاحب څه ویل غواړئ د پښتنو؟ ماشاءالله پښتانه خو تاسو خو ډېر وخت په دې فیلډ کې وشو. بالکل، خدي پښتانه خدي کتابونه مطلب خرڅېږي، نو د دې دا چې خلک پښتو سره لکه مینه ساتي که نه ساتي، نو دا ډېره ښه خبره ده. او بل دا ده چې ډېر خلک پښتو طرف ته راغلل، لکه مخکې دا پښتو کتابونه دومره عام نه وو، خو چونکې دا کتابونه راغلل دا د شاعرۍ ده، تاسو رالو داسې منیر صاحب رالو، کرن خان رالو، بل منصور صاحب کتابونه راغلل، نو خلک متوجه شو بیا دې طرف ته. دا یو ښه خبره ده، یو ښه غاز دی، ولې چې کتاب یو ښه ملګری دی که نه، نو مونږ دې ته په ښه نظر ګورو او ښه خبره دې. ډېره مهرباني. او بس ناس یو ابراهیم تاج صاحب ناس خو یو بس، دا خو د فقیر لالا دکان چې کوم دی ولاړ یم په فقیر پور کې جنسی کې، کتابونو تماشې له راغلي وو، موږ چې کله هم پېښور ته راشو نو د ثاقب صاحب د دکان چکر خامخا لګو، موږ وایو چې راشو ته وګورو چې چا چا کتابونه، د ملګرو کتابونه خو را رسېدي ډېرو ملګرو. زمیر د شپږم ایډیشن چاپ شو، څو ورځې مخکې زما د کتاب درېیم ایډیشن چاپ شو، کرم خان کتاب دی، د منصور صاحب د کتاب کابر جانان لسم ایډیشن چاپ شوی، د ډېر ښه کتابونه راغلي دي. ثاقب صاحب بس دغه کتابونه دغه اټۍ کولاو کړی دی، دغه کې ناشي، موږ هم راځو، دلته شاعران ډېر راځي ټول، نو ستاسو ته هم دغه یو بلنه ده، درخواست دی چې ثاقب صاحب نه دغه کتابونه ترلاسه کولی شي، دکانداران ملګري هم دلته راتلی شي، که څوک یو اخلي که دوه اخلي، هر څومره چې پېښور ته قصه خانې ته راتلی شي. ډېره مهرباني. ماشاءالله کتابونه خو ډېر په ګڼ شمېر پراته دي، په دې کې د باچا خان بابا په نوم باندې چې کوم لیکلی شوی دی، د غنی خان بابا کتابونه، د پښتو ډېر د پښتو د ادب د تاریخ کتابونه پراته دي، ډېر ښه ښه. نو باید چې پښتانه زمون کتاب خو به دونه لازمي نه وي، خو چې د پښتو د ادب د دې سترو مشرانو کتابونه وګوري نو دا به ډېره بهتره وي. ٹھیک ده، ډېره مهرباني مینه والو. بس ټیک نه یم، بیمار یم، ما له هم د روغ صحت سوال کوی او الله مو تاسو مو روغ صحت هم خدای نصیب کا. ډېره مهرباني، الله پامان.